چیڑلی دی. خدا مسئلہ دا صحابہ کرامو دا وقنا تر اوسا پورے اختلافی را روان را چه مڑی اوری که مڑی نوری. دوالو طرفو تا دا قرآن و دا حدیث دلائل پیش کیگی. دے کہ دا خبر ذہن تواچوا کہ پا دنیا کے حیث یو کار بغیر دا اللہ دا ارادے نا نشی کے دے. دا اللہ دا ارادے نا بغیر حیث کار نشی کے دے. خو کہ یو بندہ یو کار دا عام اسباب عادیو پا دیرہ کیوں کی دا عادت مطابق اسباب وی او دا اغی اسباب لاندے یو کار بندہ او کی پخپل اختیار نو دے بندہ تے نسبت کیگی. او چے دا عام عادت خلاف غیر معمولی طریقہ بانے یو کار او کی نو دا غی نسبت براہ راست اللہ تکی. مثال پا طور باندے یو سڑے وصلہ راوالی او پا یو بندہ باندے ڈز اکی نو دا عام اسباب عادیو پا دیرہ کے پخپل اختیار باندے دی بندہ پا دے بل بندہ ڈزو کو نو دا قتل نسبت دے بندہ تکی گی فلانی اولگت فلانی اویشتا نو دے پہ قاتل شو دے پہ مجرم شو. او فرض کا یو موٹی خور شگا دا دے راواغشتلا او دا سیو لوی لخکر تر مخت اولستلا او دا ہر یو سڑی سترگو تا اور رسیدلا نو دا دا عام عادت نا خلاف غیر معمولی طریقہ باندے دا خور شگا ٹول لخکر تا اور رسیدا نو دا دے نسبت تا تا نکیگی دا براہ راست اللہ تا نسبت کیگی. لکہ میدان بدر کے پیغمبر علیہ السلام خور شگا دم کرلا او 1000 لخکر دا کافرو دا غی طول استرگو ترا خور او رسیدلا نو دا خور اویشتلا خو پیغمبر علیہ السلام اور رسول چادا نو دا عام عادت خلاف غیر معمولی طریقہ طول لخکر تا رسیدلا دا دے براہ راست اللہ تا نسبت کیگی. فلم تقتلوهم ولكن اللہ قتلهم. اللہ قبل محبوب تا فرمائی دا کافر تاسو ندی وجلے اللہ وجلی دی. وما رمیتا اذ رمیتا ولكن اللہ رما. دا خورا تا ندی وشتے وما رمیتا تا وشتل ندی کرے اذ رمیتا کم وقت چی دی وشتل کری ولیکن اللہ رما اللہ وشتل اکرل. دا خورا اللہ وشتل نگور دا ٹوپک تماچے یو گولے دا یو بندہ واغشتا اگے بانے بندہ گناہگار شو نسبت دا قتل بندہ تو شو وی دا تا وجلی دی تا پہ ڈس کرے دے. او میدان بدر کی پیغمبر علیہ السلام خور شگا دم کرا 1000 لخکر تے رسولا اللہ تا ندی وجلے. فلم تقتلوهم ولكن اللہ قتلهم اللہ وجلی دی. وما رمیتا تا خور ندی وشتے ولكن اللہ رما. نو دا اسباب عادیو پا دیرہ کے چکاروشی بندت نسبت کیگی او عام عادتنا خلاف غیر معمولی طریقہ بانے چوشی براہ راست اللہ تے نسبت کی. نو دق شانتے انکا لا تسمع الموتا مطلب ہم اگنا یعنی ستا خپل اختیار دمر نشتا کہ تمڑی تا اورول اوکی خپل آواز و تا ارسے او خپل خبر پہ امنے دا ستا اختیار ندے. زکا دا کار دا ظاہری اسبابنا خلاف دے دا عام عادی اسبابنا خلاف.
البته الله قدرت لري چې د ظاهري اسبابو خلاف ستا خبره یو مړي ته وورئ او هغه پې پوه شي. د دې نه هېڅوک هم انکار نشي کولی چې الله اورول کوي، نو دې کې د بنده خو څه د انکار وجه نشته چې الله یې ورته اورئ، بس الله به یې واورئ ورته. اوس قرآن حدیث کې په دې غیر معمولی طریقه باندې چې کوم ځای کې اورېدل د مړي ثابت دي، تر دغه حده پورې به د سماع الموتا قایل کېږي خامخا. او بیا په دې قیاس کول مه کوه چې هر مړی د هر چا خبره اوري، ضروري نه ده. البته په دې قرآن پاک کې چې دا دریو ځایونو کې کومه خبر راغلی ده نو